السلام علیکم ملګرو کته شیخ کولی رنگونه د خپل وطن مسافر دا د نهر غاړه دا تر تانو کله دی په سوابۍ کې اور ډیر خولی خولی رنگونه دي تاسو کته شی ماشاءالله دا غنمو د لون ورځې دي غنم په دې وخت کې مکمل تیار دي بلکې لیټ شو لغونته کې د بارانونو د وجې اور خلق چې دین اوس لگاتار لگیا دی لونا او ترې شریکای په دا غلار باندې کتا سو مخ کې زئی دې طرف ته پدې غیدا او کدی طرف ته باندې تاسو په مخ کې زئی نو مخ کې مارکای کله راځي ته نهر دا غاړه چې دا تاسو سیدا مارکای تا بیا د بی کی وانډ تا بیا لاهور علاقې تا نبی تا دې علاقو سره دا روډ ملاوي څنګه چې موسم ښه دی نو دغه شانتي غلام ډېره ده یخنی نن تقریبا لږه لږه یخنی پاتې ده زیات تر یخنی چې ده نو خلاصه شوه زمونږ په دې علاقه کې الان کې په دې ورځو کې به ټیک ټاک ګرمي وه خلک به د ګرمۍ نه چې دی نو تنګ خو شکر دی چې هغه حساب بس الحمدلله الحمدلله به ورته وایو شکر به باسو چې هغه حساب نه دی راغلی خلک په لونو هم لګیا دي خیر ګرمۍ خو به د هغه چا له پته لګي چې کوم په ګرمۍ کې لګیا یي که نه اور کوم چې په کورونو کې ناست یا ګاډو باډو کې یا دفترونو کې وي نو هغوی خو دومره نه پوهیږي خو به هر حال ښکلی موسم دی اور الله دې ټولو له اسانه کړي دا مړکۍ شروع شوه ټوله دا ټوله د مړکۍ علاقه ده دا یو ګاډۍ روانه ده زما خیال دی زموږ مړکۍ والرونه دي بالکل جی د مړکۍ خلک دي دا ټول دا واړه ماشاءالله تاسو کتی شئ اور د نیر دواړه طرف ته کورونه دي پخوا به په دې لاره چې دی نو جناب ټوله شاړه به وه چېرته یو نیم کور به و کنی ټولې لارې چې دي نو دا به شاړ وي بالکل مکمل پټي به اور مخکې به دله یو ځای هم خیمه یو خاص ځای پچې دغه شان چې تاسو ځئ نو دا وګورئ څومره ښکلي رنګونه دي څومره مزیدار ښکلي علاقې دي ډاکټر ریاست صاحب قصبه لږ ځو خیر زه خو به ویډیو پهله خلاصه کړم خو بهرحال هغې کسه روان یم او رنګونه وګورئ د خپلې علاقې د ښکلې د خپلې ښکلې ځمکې جناب دا ټوله مارکۍ علاقه ده کدا ګورئ اور کدا سیده ګورئ اور که ګس لاس نه ګورئ دا کورونه هم د مارکۍ والو دي اور پټي هم د مارکۍ والو دي دی خو د الله لکه دی لی ورکړي دي د دی پې نوم دی نو بس د دی به نوم چې دی نو د چا به پې شل کاله یي اور د چا به پې سل کاله یي آخر به چوټي شي او نوې خلک به راشي د ځمکې کورونه هر یو شی به نوې خلکو ته والا شي دا خو دنیا د بدلېږي که نه مشرانو دغه ځای تاړخ ته به ودرېږو دا ګاډی را روان دی زما په خیال دا د او دغه د مړکۍ خلک دي پکې ما خیال دی دا اکثر لونو له مزدورو له خلک ځي که نه نو دا وخت ماښام مازیګر چې دی نو بیا واپسی کوي ماشاءالله ډېر زبردست دي که نه لکه دا تاسو کتی شي مشران ناست دي دا یو مشر خو د دغه کلي دی بل د بل اور مړکیوال به ډېر خوشحاله ځکه چې هغوی پکې خپل د نیر غاړې ټول کورونه علاقه وکتل زه خبره ده یاره مسافرو دا بټۍ ده جی سره ځي پس به دا بټۍ آباده شي دلته په دې بټۍ باندې به باقاعده چې دي نو ښه درز درب باندې به کار شروع وي که خیر ویډیو بدله جوړوم مسافرو دا ستاسو خپل پیج دی اور زما کوشش دا دی چې دا پیج کامیاب شي چې زه تاسو له په
پدی باندې لگاتار پروګرامونه جوړوم فلال کو دا روډونو لارو کوسو اور داسې پروګرامونه دی کومه کې دا پیج الله کامیاب کو نو ان شاء الله تاسو لبډیر مزیدار مزیدار ویډیو غانه اور خواندور پروګرامونه ان شاء الله پدی پیج ملاویږي ټول د مارکای علاقې دا غټ غټ باغونه دي چې دی خو هم ټول دا هندوانو باغونه دي اور پدی اړه هم ټول دا هندوانو باغونه دي دا ماکو دي او د هندوانو باغونه دي اور سیدھا مخامخ چې دی نو دا هغه چوک دی بلکې دا هغه ځای دی دا ځای تاسو کتے شي دوه کاله پیلا یو نیم کال پیلا تقریبا دلته دوه کسان هم وشتل شوی وو مور او زوی دوه کسان په دغه ځای وشتي وو اور زبا پاغ رز باندھے بس سوا بھائی لتلے ہم جو واپس را لم نو بلا بھی نشی نہ پرتا ودا غزے پس مکہ اور بیا مشی معلومات تو پڑھ لو مور اور زوی چا وشتو بہرحال اللہ پاک یو بخی اور دا چوک چرے دا مخامخ دا مڑکئی دا چوک دل تنا پدی لوری کتا سوزئی پدی طرف باندھے نو دا بیکی کلی لزی بیکی کلی لمزی اور ورسارا چ دینو نبی کلی تہم مخ کے ٹچ کی اور کدی غس لاس لشو لکه زچ غس لاس لشم نو جناب دا ټول الله رچ دا نو دا دغه د مانکای وړندې اور دا الله رزي سیدا بیکی شاخ لا او بیا مخ کې جاګری لسوږي اور غ ثوابای لسوږي نو دا د اغه لاري یو شاخ دی یو روډ دی ماشاءالله مسافر بس هم خوشاله ښه دواګانې براله کوي مسافرو لایک اور کمنټ اور شیر پوهیږي کنه نور خو پوهیږي کنه تو بس چدا شے کوئی نو بیا با رو رو دا پیس کامیاب کو اللہ بھائی کامیاب ہے یار خبر دا نا کنا چے زما خدا کا کار دے بپے جن باندھی ویڈیو گانے اور کول اور دغه نا ویڈیو گانو نا باندھ اشتہارات چلی گئی اور دغه نا لشن روپے گٹوں دا لین خپل چلو نو دی پیج باندھے میں خوارو شروع کرے دا علاقہ تا سکتے شی دا نہر اور جناب دل دل بمون ریاست ڈاکٹر صاحب طرف تا واو اور دا مارکی دا لغن تکی علاقہ دا با حمزہ تاسو لو خیمہ السلام علیکم السلام علیکم خپل خپل کورونا گلی دا خپلوانو کورونا اگو رئی مارکی والو رونو اللہ مخشال خوشال ساتا دا واغانو کا بمیاد ساتا زفر اقبال سواب ایوال ستڑے مشے وارو چی دینو اشارے کئی ظفر اقبال ثوابی والی ماں اور جناب دا غنم بالکل تیار دی تازہ تازہ ویڈیو گانے دل جوڑو ماں چھ بھائی لکد نند سبا ویڈیو گانے حجی دا تو منٹو ویڈیو کے دو والا دا اس بدر نے اجازت گواڑا ماں زکا چھے خیو خاص سڑی را روان دے دے دل خیمہ دے گو ریڈیر مشہور دے خواہ پتانو کے مانکائی کی بیکی کی عرضیت کی خواہ مشہور دے اڑے اخیا سڑے دے اللہ پامان اللہ پامان ڈاکٹر کا سا بلا تماکو دی بھائی اور دے خام تماکو دی ماشاء اللہ فصلوں نہ ہو رہی دوا گانوں کو مجھے ساتھ ہی دمازی گھر مجھ ٹیم ہم دے مازی گھر مجھ بموں کو ان شاء اللہ اور دے سارا چی دینو ڈاکٹر صاحب سارا کار دے لکشان نو بس ملاقات بھائی سارا مکو اور اللہ پامان مل کرو خوشحال ہو سی ویڈیو لائک شیئر سبسکرائب کہ دے وڑو تو ہو رہی ہاں وڑو تو ہو رہی کم زے قتل دے جان دا پارا بھائی ڈالو نہ پی وقی واہ واہ بچے وڑو بچے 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 الکا بچے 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 ٹول واڑو پکی چھ دینو ناستی گرزی نا گرزی اللہ بکئی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ